نصیب الله او لال محمد د لورلاهي ضلع د میختر سیمې دوه دوستان. دوی دواړه چې کله د خپلې کورنۍ ګوله ډوډۍ موندلو لپاره تر ماسپښینه خواري مزدوري وکړي، نو تر هغه وروسته د خپلې سیمې د چاپیریال خوندي ساتلو لپاره مټې راونغاړي. زه سار ټیم چې راکښېنم نیمه ورځ د جواري پخومه، نیمه ورځ بیا په غرو کې د تخمونو تسوم، بیا د درخت تراشمه، د غوی حفاظت کوم، دغه باندې لګیم. تقریبا له 12 کلو زخه دا کار زه کوم. دغه دوه ملګرو اقلیمي زیان او حکومتي نه پاملرنې ته په کتو د چاپیریال ژغورلو لپاره خپلې مټې رانغښتې دي. چې کوم موسمونه دي تبدیلي د مثال د دې چې کوم موږ مخنیوی دي، د دې له یوه لوري هم یو چا ګام نه دی اخیستی. موږ خپله دا ملګري په دې باندې مجبور سو د علاقې چې موږ دا خپله دا ګام واخسي، په علاقه کې مثال تخمونه پاشي، مثال درختی وکرو، درختی وزغورو، او په ځنګلات کې چې کوم حیوانات دي، سویان مثال تاروګان، دا بچاو کو. نو موږ د موسمیات چې کوم تبدیلی ده، دغه ډیره ټمپریچر ډیر بالا سو دي. اقلیمي بدلون او چاپیریال ته زیان تر ډیره انسانانو رسولی دی، او همدوی کولای سي چې ونې بوټي او ځنګلي ژوي وژغوري. خیال خو دا سراغه یا مخ کی زمور وطن ډیر شایسته وي، درخت یې لره، ځنګلون یې لرل، په دا ځنګلي کې به سویان، زرکان، یعنی هر قسم چرند پرنده پکې ګرځېدی. نو هغه بیا په دا څو کاله کې زمور له خپله لاسه موږ دا درخته وواله، کاټ مو کله، ځنګلي ځناور مو ختم کړل. نو دا سوچ ما له راغی چې موږ بیرته وطن آباد کړو، بیا به پر موږ باندې بارانونه پر ټیم باندې کېږي، او دا ځنګلي ځناور به بیرته په ځنګلان کې ډیر شي چې وطن بیا آباد شي. ساینس پوهان وای په پا پاکستان کې د وسی یا په شکال په موسم کې سیلابونه او طوفانونه د اقلیمي بدلون څرګندې نښې دي. د دوی په اند د هوا بدلون یو لوی علت د ځنګلونو بې دریغه وهنه ده. نو په داسې حالاتو کې د چاپیریال زیان تر خپله وسه او څه ځایه راکمولو لپاره د نصیب الله او لال محمد وګړي غواړي. سالمین خپلواک، امریکا ژغ، کوټه.